سيدا القاسم رود دي هذا القاسم رود دي سيدا دي پول ندی خو باندې دغه باندې کوزي اندرونی باندې کوزي کوي په دغه ځای کې ها په دغه ځای کې چې دا اوسه ای اندرونی سر سر پورت لا کا شروع Ahora bajé. Yo no me gusta la cola, pero me digo la que tiene. Joder, joder, joder. Arriba tampoco mal para que no me lo adelante.